وطن زموږ لړۍ د سروړی په جهان دی. خپل شهادت خپل موقعیت ګڼئ، لکه څنګه چې موږ هر یو خپل کور څنګه خپل موقعیت بولو، دا ذهنیت سازي وشي چې د کور څخه د باندې زموږ خپل شهادت او زما موقعیت دی. خپل کور څنګه پاک ساتم، څنګه یې فکر کوم، د خپل شهادت متعلق فکر کوم. دا ذهنیت سازي باید په عام شکل باندې وشي. د خالي فرهنګ د غوره خالي فرهنګ د اوسېدنې په خاطر باندې دا د دولت وظیفه ده تر څو پورې خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي. که دا عامه پوهاوی د راډیو له لارې تلویزیون له لارې داسې لکه د ملي کنفرانس په شکل باندې د ورکشاپونو په شکل باندې د پوسټر پریزنټیشن په شکل یا په ښار کې د مختلفو لوحو په نصبولو سره نو دا د دولت دغه ده وظیفه او دنده ده. د ځمکې ابادي چې ده یعنې د چاپېریال څخه ده، دا زموږ داسې د دین څخه ده، یعنې دا په دې معنا نه ده چې موږ کله چاپېریال وایي. په دنیا کې بیخي ډېر قوانین شته، بیخي ډېر حقوق شته د چاپېریال لپاره، د اقلیم د بدلون لپاره، حتی د حیوانانو د ساتنې د هر څه لپاره. اما صرف نظر روښانه نظر د دې څخه چې موږ تاسې په دنیا کې څوک موږ ته راښیي، موږ باید صرف نظر د دې څخه موږ تاسې اول د ټولو مهمو خپلو ارشاداتو او دیني نصوصو ته توجه وکړو چې هلته ډېر مهم بحثونه الله سبحانه وتعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسې ته راښودلي. شوروي باید د خلکو په ساختماني چارو کې د عمل کولو برخه کې لازمې اسانتیاوې د قانون تطبیق رامنځته کړي. د لیلای هم شته، زیات اندازه شته، موږ په دې کې د دې هم زیات واوسېږي. همدارنګه ترافیکو برخه کې د هغه ځینې ترافیکي لارې هغه شتون لري چې هغه باندې مګرسي کسان بیا هم راځي شریعت چې د هغه د بندوالي پر اساس بیا په یک طرفه باندې راځي چې نور موارد د هغه لپاره هم باید لارې چارې مختلفې شي. اصل کې په دې وخت کې شاري فرهنګ فلسفه چې ده ډېر دوستان راغلي دي یو څه به پاکانه ډول ووایي چې دغه شاري فرهنګ چې دی په دغه اړه به لږ څه تر څو له دغه ځایه موږ هغه عامه پوهاوی ترسره کړي. شاري فرهنګ په شان دننه د نظم و ډسپلین د رامنځته کېدو او د هغه تطبیق لپاره ښاروالۍ او شاریان په ګډه کار کولو باندې مکلف دي. بس په دغه نقطه کې ستاسو ته عرض کوو چې د دې اغازتي هدف فلسفه دا ده چې موږ په ښار کې د پاک ژوند د نظم او باډسپلین ژوند په کولو سره ښاروالۍ او شاریان ټول مکلف دي. د شاري فرهنګ د تعریف لپاره داسې لنډ ووایي چې په ښار کې د پاک، منظم او پر پاکوالي پام او سالم د شاري ژوند ویلی یعنې په عامه توګه ډېر دوستان به درته شته چې فقط څلور نقطې دلته معرف یې ډېر پېچلي میرویس نیکه پوهنتون دغه ډېر اسانه کړي دي. یعنې که شاري فرهنګ په ښار د ژوند کولو، په ښار پاک ساتلو ته ویل کېږي، خو په مجموع کې څلور نقطې درته بیان شوي دي. په ښار کې د پاک، منظم او په پاکوالي پام او سالم ته شاري ژوند ویلی شوی. موږ باید په دې باندې پوه شو چې دغه څلور نقطې په شاري ژوند یا شاري کلتور یا فرهنګ کې دا څلور نقطې ډېرې مهمې دي چې د ښار د استوګنې یا د ښار د اوسېدنې د کلتور لپاره چې په ښار کې سړی څنګه باید واوسېږي چې هم په خپله په راحت وي، هم بل ځینې په راحت وي، هم په خپله په ارام وي، هم بل ته د ارام سره وګرځېږي. په دې کې موږ څه رقم کار وکړو؟ نو دغه پوهانو ته، د پوهنتونونو استادانو ته میاشتې وخت ورکول شوی و. هغو ته د لقب د ذایقې ورکړي، محنت یې کړی دی، عرق ریزي یې کړی دی، خولۍ یې پرې کړی ده، رنګارنګ مواد یې رسم کړي دي. دا د ستاسو مخ ته راغله چې دې برخې ته توجه باید ښاروالي وکړي، دې برخې ته توجه صحت عامه وکړي، دې برخې ته توجه اطلاعات و کلتور وکړي او د دې توجه د څنګ په سلو کې پنځه هغه دا د حکومت مسؤلیت یا لس د حکومت مسؤلیت جوړېږي او نوي یا اته په سلو کې بیا دا د عوامو د شهریانو مسؤلیت جوړېږي چې هغه سره کوم تطبیق سره کوم. مخکې جمله صاحب وویل زموږ خبره خو دا ده چې که څومره اشاره د ترافیک ولګېږي نو هم موږ باندې روان یو، که ستا لګېږي هم باندې روان یو. د سریو که ترغونې فرق نه راباندې کېږي. دا اوس یعنې په پوه او یا جوړ دا رقم یو، روان دا رقم یو چې هېڅ په کیسه کې مه کېږي. دا دواړې غلطي دي. نه په پوه کېدل دا هم غلطه ده او قانون نه عملي کول دا هم غلطه خبره ده.
ټول نو دغه تل یې راټول شولې هغه د میرویس نیکه پوهنتون استاد محترم وویل چې ښه موقع ده او ښه نوښت دې د شا ورکړي باید د عملي کېدو لپاره هم انشاءالله دغه پلان د دغه لپاره جوړ دی چې عملي شي دغه ټول پرې اخته کېږي بیا په دې کې چې دغه اوس زموږ دغه د شپږ ملګري ناست وه دا زموږ د پوهانو د جملې څخه دي دا زموږ ممتحنین یا جسمین کمیټه ده یا لجنة المشرفین چې ورته وایي هغه هره جلا جلا ارزیابي کړئ لکه زموږ ګرانو استادانو چې طرحه جوړه کړل او په ډېر دقت باندې بیان یې کړل پېش یې کړل زموږ دا کمیټه ورته ناسته وه د هغوی سره اساسا دې بیا نقطه په نقطه ارزیابي کول او هرې کلمې ته د خپل میتود او د خپل معیار پر بنسټ نمرې ورکولې بیا به نو اوس د دې نتیجهګیري روانه ده چې نتیجه تیاره شوه د دې به تاسو په اعلان شي هر افغان